په خیبر پختونخوا کې د زنانو د زورلو او د چیړلو په پیښو کې زیاتوالی راغلی دی. او زه خو همیشه ویم چې د پاکستان سړکونه د ښځو او د جینکو دپاره غیر محفوظ دي. جینکې خو همیشه په کور کې ساتل پکار دي. د جینکو څه قصور دی چې په کور کې به بندي وي؟ د لیک لوست دپاره سکول، کالج او کوچنګ ته تلل وي، د کار دپاره بهر تلل راځي. زموږ او زموږ د جینکو د تحفظ ذمہواري په حکومت او د معاشري په سر ده. ترور، د دې سره سره موږ هم د خپلې جینکو دپاره تیاری کولی شو کنه؟ که چېرې موږ خپلې جینکو ته د خپل حفاظت طریقې وښودلې، نو په دې کې به زموږ ټولو فایده وي. او موږ ولې لاس په انتظار کینو چې څوک په راشي او زموږ حفاظت به وکړي؟ بالکل، کچری مونږ ته دا پته وی چې مونږ لا خپل حفاظت په خپل کول دی او په مونږ کې د دفاع قابلیت شته، نو په مونږ کې د ننا خود اعتمادي پیدا کیږي. نور خو نور په کور کې یوازې اوسېدلو یا په سړک یوازې تللو باندې به هیڅ یو یاره هم نه محسوسېږي. نه بس صرف مونږه دا خپل، بلکې دا خپل کور، د خلکو، ملګرو او د معاشرې هم غورا خیال ساتلی شو. شاباش، د خپل دفاع صلاحیت پہاڑی جنے او زنانے کی پکار دے، اس پر سو کوئی چخپل دفاع با سنگ کی گی. دا ٹول نڑوان دے دا خپل دفاع دا پارا ستدبیرونا یاد ساتل ضروری دی. لکہ سنگ چی پکم کسا یا پسلک چی دا خطری اندخنوی سوک در تا شک من خکارشی، لکہ سوک چی تاس زوری یا بیا دا غلا دا پارا حل تا سوک موجود وی، نو بیا پا حاغ کسا یا سڑک باندی تتللو سہا پاریزو کے. د خوشی لاری یا د سڑک پزی د گڑی گڑی پلارا تک کوی. پس سڑک د تللو پا وقت وی خوسے، د فون استعمال، سندور اوریدو یا بیا د کتاب لستلو نا پریزو کے. کتاسو وی خوسے د حملی کون کو د حملی نڑوان دیبا پا تیختا کی کامیابی گے. بہر سو پکور کی ہم د ویخ اسی دو ضرورت دے. دروازہ ہمیشہ بند ساتے، د چا غیر د پاره دروازه تر هغه مخلاصوي تر سوچ تاسو اعتماد نیوي شوي چې ها کس د اعتماد قابل دی. کله چې هم بهر تزه، نو خپل والدین یا نږدې ملګرو ته تفصیلات ضرور ورکوي چې هغوی ستاسو نه خبر وي او هر قسمه خطرې په وخت ستاسو مرسته وکړي شي. او د مصیبت په وخت یې ریدو پزه حاضر دماغ نه کار اخلي. کچری بیا سزه ته په یوازې تلو کې یره محسوسوي، نو په ګروپ کې سفر کوي یا د کور یو مشر مرسته ترلاسه کوي. زموږ سره اکثر ډیر داسې سیزونه وي چې هغه موږ په روډ باندې د هتیار په صورت کې کارولی شو. خانو جینکو څوک پوي چې هغه کوم سیزونه کې دي شي؟ زمونږ نکونه موږ په دې باندې د چاسترګي وخلی شو یا پیرا شو کولی هم شو. شاباش، نور به څوک وي؟ زمونږ د اوبو بوتل، خود پلاستیک نه بلکې یو درون بوتل لکه د سٹیل یا د لرګي، د ضرورت په وخت دا هتیار د حمله کوونکي مخ یا سله را پرې خودلې شي. نور خلا نور سور مرچکی د ځان سره ساتي، دا د حمله کوونکو په سترګو کې دا چولو د پاره په کار راځي. الا په دې کې د خندا څه خبره ده؟ بالکل صحیح وای کوسر باجی، د دې هتیار نه علاوه تاسو پرور یا خواوشا هر کس مسیس په استعمال سره د حمله کوونکو نه بچ کیدی شي. لکه څنګه چې غټه غټه لرګي یا د اوسپنې لخته او د ټولو نه غوره ستاسو مازغو، ځکه چې د یریدو پر ځای د عقل مندې فیصلې زیاتی ضروری دي د مصیبت په وخت. د مور ټول نصیحتونه غوره دي، خو تاسو ماته زما د دفاع لپاره څه طریقې ښودلی شي؟ اولینا یو خبره ته هم یاد وساتا، خپل ملګرو ته به هم ووې، زمنګ په جسم کې زمنګ زنګل یا بیا زمنګ زنګون د دې دفاع د پاره مضبوطه هتیار دي. زمنګ د زنګل په استعمال سره موږ حمله کولای شو، په پوزا یا بیا په خلا وار کولای شو. د دې سره حمله کوون کې ته نقصان رسولې کې دی شي. کستا سکت د حمله کوون کې برابر وی، نو تاسو د زنګون په مرسته د حمله کوون کې د سر په نازک ځای باندې هم وار کولای شئ. په زنګون موږ د حمله کوون کې پوزا، مخ یا پخله وار کولای شو او هغه ته نقصان رسولی شو. خپل د لاس په سخت حصے باندې تاسو د حمله کوون کې په مخ باندې زوردار وار کولای شئ. خو یو خبره په مزهو کې کیدی، تاسو نه خو یو ریسلر او نه یو سوپر هیرو یی، ځکه د دې تدابیرونو دا مطلب نه دی
چتاسو حمله کوون کی سره آخر را پوری کشتی وکی او د اغه د زیر کولنه رست بس اخلی د دې ټولو طریقو صرف یو مقصد دی حمله کوون کی د لغ وخت د پاره پزان پا پوه نشی چې موږ د اغه زینه سمدستی منډکو یا یا سنگل لاس او زنگون باندے حملہ کون کے پپوزا خلا سر یا بیا د سپینو پمنس حملہ ډیر مننه میم دا ټولې طریقې به زه خپل مرګرو ته ضرور خیم چې مونږ جنکه خپل دفاع خپل حفاظت غوره وکړی شو او څوک هم مونږ ته په غلط نظر ونه ګوري دا الله پامان دا الله پامان